بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو زده کوونکو، انشاءالله چې ټول روغ رمټ او خوشحاله یاست. نننی درس د اووم ټولګی د بیولوژي مضمون لومړی څپرکی دی. ټول ژوندي موجودات د حجرې په نامه له کوچنیو جوړښتونو څخه منځته راغلي. حجره د ژوندیو موجوداتو اساسی جوړښتیز او وظیفوی واحد دی. آیا پوهیږئ چې زموږ بدن له څو حجراتو څخه جوړ دی؟ د انسان بدن تقریبا له 500 تریلیونو حجراتو د یووالي څخه جوړ دی. حجره د مایکروسکوپ د اختراع څخه وروسته وپیژندل شوه. مایکروسکوپ موږ ته داسې ژوندي موجودات راښیي چې په سترګو نه لیدل کیږي، لکه باکتریا، امیب او حیواني او نباتي حجرې. رابرت د لومړي ځل لپاره په 1665 کال کې د کارک د پاڼې حجرې تر مایکروسکوپ لاندې ولیدلې چې د مچۍ د ځالې په بڼه ښکارېدې او هغه یې د حجرې په نامه یاده کړه. وروسته بیا ځینې نورو ساینسپوهانو ژوندۍ حجرې مطالعه او خپل نظریات یې داسې بیان کړل. اول، ټول ژوندي موجودات له یوې یا څو حجرو څخه جوړ شوي دي. دوهم، حجره د ژوندیو موجوداتو اساسی جوړښتیز او وظیفوي واحدونه دي. دریم، نوي حجرات له پخوانیو حجرو څخه منځته راځي. نو هغه موجودات چې له یوې حجرې څخه جوړ شوي دي د یو حجروي موجوداتو یا یونیسیلر په نامه یادیږي، او هغه موجودات چې د میلیونو حجرو له یو ځایوالي څخه منځته راغلي د څو حجروي موجوداتو یا ملټي سیلولر په نامه یادیږي. مختلفه ډول حجرې تر انسان په بدن کې موجود دي چې هر ډول یې ځانګړې دنده لري. حجره سره له دې چې د شکل، جسامت او جوړښت له پلوه یو له بله ډېر توپیر لري، خو په عمومي ډول غشا، سایتوپلازم او هسته څخه جوړ دي. په نباتاتو کې پرته له غشا، سایتوپلازم او هسته نه حجروي دیوال هم موجود دی. غشا د حجرې چار چاپیر پوښلی دی. غشا 2 پوړه او سوریان لري چې حجرې ته د مواد په داخلېدو او خارجېدو کې مهم رول ادا کوي. سایتوپلازم یوه نیمه مایع شفافه ماده ده چې په ترکیب کې یې اوبه، منرالونه او په اوبو کې حل شوي پروتینونه شامل دي. هسته د حجرې یوه مهمه برخه ده چې معمولاً کروي شکل لري او د حجرې د فعالیتونو تنظیم او کنټرول دنده پر غاړه لري. د هستې چاپیر د یو غشا سره احاطه شوی چې د هستې او سایتوپلازم ترمنځ د موادو په انتقالولو کې رول لري. د هستې دننه نازکې رشتې موجودې دي چې د کروماتین په نامه یادیږي. په سایتوپلازم کې یو تعداد ساختمانونه وجود لري چې د حجرې د اورګانیل په نامه یادیږي او هر یو یې ځانګړې دنده لري، لکه مایتوکاندریا د حجرې د فعالیتونو لپاره انرژي تولیدوي. واکیول ضروري او فاضله مواد په حجره کې ذخیره کوي. اندوپلازمیک ریتکولوم مواد د حجرې مختلفو برخو او له حجرې څخه خارج ته انتقالوي. سنتریول د حیواني حجرو په ویش کې رول لري. نو اوس د ویډیو د کارخانګي څانګې ته راځو چې سوالونه دي. اول سوال، د حجراتو کم اجزاوې په ټولو نوو حجراتو کې مشترکه دي؟ دوهم سوال، ولې د یو ډول حجراتو اجزاوې د بل ډول حجراتو د اجزاو سره توپیر لري؟ دریم سوال، حجره خو په سترګو نه لیدل کیږي، نو ساینسپوهان څنګه د حجرې په هکله معلومات لاسته راوړي؟ وروسته له جوابو څخه د اووم ټولګي د بیولوژي مضمون لومړی څپرکی مطالعه کړئ او وګورئ چې جوابونه مو صحیح دي او که غلط. د ویډیو لایک او شیر کول هیر نه کړئ. مننه.